والله خامور صاحب ما سره خو څنګه خو د تراب صاحب شعر چې دا شعرونه لګ وګدې وینو زه به تاسو ته راشم د تراب صاحب او لنګ سره کې ته څو به ته بدرته وایم خدای دې وکړي چې د خوښې وړ مو وګرځيږي. تراب صاحب وای وای سترګې له خفګان سره تړلې دي اوخ کې له ګریوان سره تړلې دي. واه سترګي دا سترګې له بس ته یو نظر د کتو تګي دی او لالم د باران سره تړلې دي وچ یو مین پلار نه پریږدي سپی او رکیبان سره تړلې دي مخ او سر تنکای خال د ابرو مینس کې لال او بدخشان سره تړلې دي او نبی لیږي وب پډنګ وهلو نه دا غول او دالان سره تړلې دي او دا منصوري احد د پشان زی دا سره او ریسپانس سره تړلې دي بس ته یو ټاپه د ورخمین په سر دا مو د واخ جان سره تړلې دي اخره کې امن او افغان او کابل جان واړه دا مو د ارمان سره تړلې دي دا مو د ارمان سره تړلې دي. ایا ورور وی دا به تراته و چې سبب مړی مارمان بکړي ښا نو درواخلا نانسی ملایکا ژوندۍ ژوندۍ اخ ای الله شکر نانسی ژوندۍ ضرور الله دې سپاره ما الله پمان خورز ولري اخش پا هلو الله پمان مننه شاله وسی وې ژوند ته مې سکون راغی ښه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خاموش صاحب ماته دې غزل مې درته وری کړم مې دا غزل دې یره وای اجي سب ستړی مشي بخنه والم بل چیر تایم ناسته ما تاسو را وزړم په کندو کې ده زه بخنه والم څنګه اجي سب الله دې بخمنه نه ژوند دې خي ولته څنګه خیم بيخي خیم الله دې خاده بال لرخه غرور دوای ما چې سبب مړی ما ارمان بکوي وی خاموشه باور وکړه چې تم سکون یې اخی سبحان الله سبب مړی ما ارمان وکوي هي اے سبب مړی ما ارمان وکوي را سره وغږیګا نه یما کم شیر درته وای ما جی سه پیغلی دی زما په قبر ناراض ها ازي خو سترګو ته ژړا ناراضي میوزیک بدل هسي خو اے هسي خو سترګو ته ژړا ناراضي تیر شوی عمر بچا بیا ناراضي هسی خو سترګو ته ژړا نه راځي تیر شوی عمر په چا بیا نه راځي اے اے په اور دې وسوما هسی خو سترګو ته ژړا نه راځي او تیر شوی عمر په چا بیا نه راځي اے اے په اور دې وسوي او هیره دی شیخو په اور دی وسوی او هیره دی شیخو د زړونو منځ کې دی جفا ناراضی ابي حيات پسې دی وډون شمه خو ابي
ابي حيات پسې دی وډون شمه خو د مینې تنده دی پر ما نه راځي او خاموش سلګو کې خاموش خاموش سلګو کې دا وسیت کوما پیغلې په قبر د زمانه راځي الله خاموش سلګو کې دا وسیت کوما پیغلې په قبر د زمانه راځي مننه کوم ټول ستړي مشي ټول ستړي مشي خا د باد اوسې تاسو ټول ستړي مشي ښه راغلاست مې په الله ګران چې زما عینه کې نشته نو که یو نیم کمنټ رانه پاتې کېږي بیا خفه کېږئ ما سخت خوند یې وکړ سختو کې وهوا چې زه تمنه کوم اجان وا ارزو لیکلی وا لا لا خاموش دلا خدای چې دغه شعر نه دی دغه شعر نه دی دا شعر مې په وجود باندې د ویښته داسې دروي دا شعر دا منې دا زما د خبر شعر دی کفاره وی وی کتاب خو چاپ شوی خپل کتاب نه وری نوي شعرونه نه وایې یو نیم تی وایمه په قات قوت کې کفاره خو ټول نه وایمه نانسی پیالی میں مات دکڑی لدرد پا شیشو و ختم پا می خانا که می آتن وکڑو منی او کنا مگده خو منو آجی سر زکو زیگم استاد خواه خبیت استاد خواه خبیت سر یا تیچار وقتی پا ماوی آغا آغا چی دا پاتی چی دا پاتی عمر دا پاتی عمر سمرا باندې تیر شي چې دا پاتی عمر اے چې دا پاتی عمر سمرا باندې تیر شي چې دا پاتی چې دا پاتی عمر سمرا باندې تیر شي یو بیغم از رلا بسود دکاندارا عزیز سیب خواد آباد اسی نیم استاو شیرو ہے خاموش دادا زدر نکو زیگم از اکا چی خال دیر انتظار دی اگر وقتی گوا از آقای دی پیغلو شیر چی دی دا موت یو ایڈی جوڑا که موت دی ورطاب کی وستا اوکی پس سرسترگو زی یو دقیقی رازم دوستانو عزیز سیب خواد آباد اسی یوم سکم که رازم ها مننه It's okay. اځی کله کله د سکی بیا سره ها شي شي اچم نه دي شي بیا سیم دپ شو مې ته خو دیو کې خیر ښه او دې نا مردی شي روایا نو سه خوندو دا غسه زما دل وی وی کډی دوی نو راکم کلا غشي روایا دا غدا زما دل زما رورا تا نه مې مخ دا کیس کوي کنه فاده سي نو کی چې و بي هي مزه څنګه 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 ترنم کی وای لا کا فواز باندې هغه نو بیا بل خون کوي او یې سوسیال خو را کارو کا اوس خو کان را غي خو را کیسته د ورځې دیالس نیم ساعت کار کو دیالس نیم ساعت د سترګو ته مې وګوره او رښتیا وای نه بخنه غواړم وروره ستا د کوره چې کوم را روانه شي ما ته را ورسېده ښه غواړي زما کور کې نو نه نانسي کور کې نو تا را ولېږل ډېره زیاته مننه وروره ستړی مه شي شوخي مې وکړه وروره هی هی ستړی مه شي خپرونه ته ښه راغلاست درته وایم وروره مننه ژوندی اوسي څوک یې د کوم ځای نه دي تماس کړی سلاودین انتظار یم او د دوبۍ نه مې اړیکه نیولې ده په اړیکه کې اثر یم
واو سلام علیکم جان وروره، سدي راولي خبرونه ته شنه نه سوال ولاده سي خاص نه درما او د خاموش سره څنګه غد ساقي یو څه به تینه ویډیو دي کنه ساقي دې د کړي دو مه خانه هغه به تینه کراته وې سکرین نه ریکارډ کومه ترا ته وای چې زیدر ته وای مکرا او شټ کم یو ټول ساقي د شراب او شیرو نه دي کم یو ته غواړي زما رګ درځي ګرانا ځان یو شی درته ډالې کړم مو شه بالکل په ځوان کې ډېر بدلون راغلی ته باور په خدای وکړه دا سیسټم کې وي د چې خاموش تر دومره ګران شوی دی د دې علت څه ده هغه مونږ وای وای طبيب هغه طبيب سرنس پتیر وي آفرین یا تا خو طبيب هغه طبيب د سرنس پتیر وي بس هغه په زړه کې خسر سره پیږو ته پوهیږې ورور خاموش چې څنګه دلته داسې ناست دی که نه چې پرایوټ وګورې دا بیا ماشوم وي د 15 شپږو کلو ماشوم وي دا بیا دا خاموش نه قربان دې شم ور جانې خو بس دغه ناستې لیونۍ کړی یم صفا درته وایم خو زه دا وایم وایي چې له ځان سره کینم له ځانه مې بل ځان جوړ سي ځان سره کینم له ځانه مې بل ځان جوړ سي آسمان نږدې کړم له آسمانه بل آسمان جوړ سي او نه دې څه کېږي نه دې څه کېږي نه دې چېرته ویلیدلی پخوا نه دې څه کېږي نه دې چېرته ویلیدلی پخوا یو نیم انسان راسي جانان جوړ سي ورور جوړ سي او یار جوړ سي به وایا او نه لسره وایم یا لسره وایم خستم وای لزان سره کینم لزان می بل ځان جوړ سي ځان سره کینم لزان می بل ځان جوړ سي اسمان نکدې کوم له اسمانه بل اسمان جوړ سي او نه د سکیږي نه د چیرته ویلې دلای په خوا ندی سکی ندی سکی چې د دې لیدلې په خوا وا یو نیم انسان راسي جانان جوړ سي ورور جوړ سي او یار جوړ سي لکه خاموش سي په ډېر بدلون زما کې راغلی خاموش ډېر زیات جزاك الله الله تعالی دې په تامه انشي نبی رسول الله دې دا دې په نصیب شه انسی وبخیت اچې ویلې بخنه غواړم ما ستا خبره کې راټو کړم اچې ویلې الله پاک دې زه توګه قربان مشم دومره مینې سره قربان نن سبا دې خدغه هم پیدا کی خو د خاموش سه په دې خبرونه کې ډېر خو ټول دوستان چې ګورم ډېر خو دوستان دي ډېر خمینوال لري خاموش هم دومره خسړې ده دومره خمینوال لري قربان شم الله دې ټول مر ژوندۍ لري خو زم وخت مانه نا ګرانا چې برخه دې واغستا ستا مایک اف شو ستا ټول کمنټونه ما تخکاری قربان دې شم زنګ چا خاموش کمنټ اف کورز ګورما زه یو شیر علیکم چې کډیر وی زما دل مخ کې وی وای دا شیر وای وای چې کډی دوی میوزیک بابا دل کو خاموش په دغه شیر چې دی کنه په آواز کې وای چې دی ویلا کما سی आवाज کی وم دا نور چ کی دی دا نور په پوزا وایم یا نه سی دماغ مخ خراب وکنه پلیز اوکے اس سی نو وای ملک هغه خیسته واس چې ور سره واس کنه تر نوم کی چې وای هغه تیر کوم یار مام من او وی خدام مام باندې ما کور نه مو باسا دانه چې وی Are you mad?
بابو خو زمان بابو ده. نو سي سوري ناو پليز سي سوري سوري تا نه زه ولې بخښنه غواړم، ولې بابو نه نه غواړم. کډیر وی نو راکم کلا نیمس اوکي مو سس کډیر وی نو راکم کلا نیمس ستانی می زما رئیس ستړی مشي کډیری اے کډیر وی نو راکم کلا نیمس ستانی می زما تقسیم دی د زړه غم کني می ستانی می زما اے اے چې ستا زړه له ما صبر شي زما زړه له تا صبر اوبه په ملا دم کړه نیمستا نیمه زما کډیر وی اے کډیر وی نو راکم کړه نیمستا نیمه زما هو تقسیم دې د زړه غم کړه نیمه ستانی می زما چې ستا زړه لما صبر شي زما زړه له تا صبر اوبه په ملا دم کړه نیمستا نیمه زما اے زمیرا اے زمیرا زمیرا کله کله شیطان داسې راته وایي ټوټې ټوټې علم کړه نیمستا نیمه زما ټول مننه کوم خاطر باد اوس یو سر خپرونه دی بیل تاسې نشي زما دل خاموش او ما سره د زما د ون اینډ اونلی نانسی ټول تاسو ټول تاسو لري مې شو آی ما او نانسی کرا کرا پخلی باندې پټای مګ دا کړه بس وای یار ډیر بیکار همکار خفن شيخه همکار نه ما دلته ګورم څو غلط کومنت نه کیږي څنګه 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 اره ټول کومنت نه ګورم څو غلط کومنت نه کیږي چې دستي بلاک یا نانسی تا که باندې سي پختو تا دې کړې چې ته ماته پختو اوس ټول پختو لیکې ته دې سي پختو باندې نه پېښې کولې شو پېښې کنه یا سره ستړې مې وې دا جنې دا کالګ دې دا نه جنې دا نه لګ دې هغه دې اجړه دا یا ورستا دې سره څه کار دې تا دې جن ستړې مې شو ورورا هلو زلک ستړې مې شو ورورا وعلیکم السلام افغانان وجنی نن غلط شم کافران وجنی پسپین لباس دالو پر ہورا پسپین لباس کے دا لو پر ہورا پدے ادا بٹول جہان وجنی سوک پا کعبہ کی دا خدے نم نمنی سوک پا میں کدہ کی پا خدے زان وجنی حد دے دغا کاری کور کی بچی نلری دغا کاری کور کی بچی نلری چی دے پا غرونو کی مارغان وجنی بگوٹا سے واس کما ساقی ما نن در نخبگان وجنی واہ واہ بے وایا بے وایا ساقی نن بگوٹا سے واس کما واہ بے وایا نن بگوٹا سے واس کما ساقی ما نن در نخبگان وجنی ما نن پجار دا حق خبر اکڑے ما نن پجا دا حق خبر اکڑے ما بدا خلق پا قرآن وجنی سہرا سنگی تنہا پری خودے سہرا سنگی تنہا پری خودے تاخو ویل چپما زان وجنی تاخو ویل چپما زان وجنی حد دے دیر خوندے وکم مننه خا د بادو سیګرانه ډیره
عجیب الفاظ را وړي په الله ګران شي خورز یا خش په درته غواړم مننه کور ودان هو خښ دې مننه الله په مان خو وخت ولري په مخه دې خښ بای بای زمین غواړم را وغږیږه ز مین غواړم را وغږیږه زما غصه زما خفګان حق دی هی ز مین غواړم را وغږیږه زما غصه زما خفګان حق دی په ما دنیا ولټه شو و می منل چلان دې زمکه پاس اسمان حق سلامونه خاموش سیب تا تا ناستو ملګرو تا ټول تا د زړه له کومې سلامونه کوم او مینه مې ومني خدای دې وکړي چې جوړ به یو روغ ډیر وخت بعد راغلم علیکم السلام ستړی مشي خاد آباد بسی په الله تعالی ګران شي زما ګران ارشاد موسا بھائی السلام علیکم موسا بھائی خاموش سیب زه ډیر څه ویل نه غواړم ډیر څه ویل ته وخت هم نه درکوم جار دې شم دا ډیر وخت نه راتلم لاندې به درته ناست وم خو را ختمه نه مې مه کوه چې ساتې تیر وي خو یو شعر وایم بیا درنه ځم لاندې یو ملګری ناست دی ډیر ښه لیکوال دی احمد شاه په نامه دغه رچ دغه هیله درنه کوم دغه روچت کا او زه درنه ځم صرف یو بیت هغه نوبت یې کوي راجی ګوم نوبت یې چې کله راغی نو په سر سترګو یې راځي کوم صحیح ده بازار د شمه زمون ګران ملګری ریډي خلی کوي زه دار ته دا یو بیت وای مدر نظم جار د شمه تا ته سپیشل دالی نه نه خاله بعد اوس دیوال ته سر و هم ګورم د اسمان لوري ته خاموش شه دیوال ته سر و هم ګورم د اسمان لوري ته ځان ته خیره کوم ګورم د جانان لوري ته د عشق دغه ګټه بس دی کنه هی د عشق دغه ګټه بس دی کنه ژوندون سپرلی اوس مې بیا د خزان لوري ته جار دې شمه خاموش صاحب بې مینې دې نه شي الله دې عزتمن رات لره بس کور ودان زه درنه لاړم لاندې ناست مې خو دغه ملګري ته بیا وخت ورکړه قربان شي آبادو سرور مې په الله ګران شي نبی سلام دې دار دې نصیب کې شه Bye bye. Good night. Yeah, have a good day. Love you. Nancy? Hello? Hello, Nancy. Salamun alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa zalbiya. Dir khushal hai ma khamosh wa sata tara. Ek parwana ke me gatunu pa dira mandana. Se dir yo mohima khabar ma jo ko mast dir puno bad bani waqt war kai gana bi aga bi safi na kai aga na kai dir aga na da dir mohima dast dir puno bad bani ka tha na ji ke waqt tor kai تیرا مننه تا نه ته ژوند دې چار چیرته آباد او خوشاله ژوند درې بیا خوشاله هم دوه مده پتا سره غږیږم خبرونه کې سره برخه خلم ډیر خوشاله مننه خاله آباد اوس نن سي راځه کنه یار پلیز خاموش لاره خاله آباد اوس خاموش لاره جان وای اورېدل می نمونه هم چلور دی هاي اورېدل می نمونه هم چلور دی او نازل شوی کتابونه هم چلور دی خاموش لاره جان اور دل نیمونه هم تلور دی و نازل سوی کتابونه هم تلور دی د تلورو فرشتو پلاس نظام ده د تلورو فرشتو پلاس نظام ده او امامه و مستقبل هم تلور دی تلور بازوګانو کو د سفر ده او جنازه کې تکبیرونه هم تلور دی رحمان بابا و استاد قبر دیوالونه هم تلور دی یو یو دوه باید لاندې غونډې وای ما تاسو د علي وخت نه نیسم ځکه چې لاندې الکام ملګری ډیر ناشتي ډیر پته مند یاره کوشش کوي تاسو خبرې وکړي د ارمان لري ار یو دوه لاندې غو وای ما بیا وخت نه نیسم ځکه چې لاندې ډیر ملګری ناشتي ډیر منوال ناشتي ارمان واړی شي وای سم په jihad خده او رقیب برباد خده خاموش لاله سم په jihad خده او رقیب برباد خده او کابل تمځ غرانا جلال آباد خده هاي هاي به وای کابل
وسم په جهاد خده او رقیب برباد خده او کابل تمز غرانه او جلال آباد خده او سوق به سواد خده او سوق سواددار خده او دستاس د خټو کور خو پتا آباد خره خاموش لاله تاسو د خټو کور خو پتا آباد خده او د چا دی مینې می په زړه کې وند سو یاد خده ونا مړه ورور تک یو نه مړه جیدات خده نه مړه ورور څه کوي او نه مړه جیداد ښه دی او خاموش چې تل ژوند وي خاموش آباد ښه دی هر چېرته وخت دي نینسم ډېره مننه چې وخت ورکړې خپرونې ته دا له هر څه نه ډېره مننه ډېر خوشحاله کېږم کله راځم نوبت کې ناستم په خپل وخت نوبت راځي ډېر خوشحاله کېږم انا بعد ارکان څوک نوبت کې نه راځي په ډېر پارټیسپ باندې وعلیکم السلام ستړی مشی خاد آباد وسی زما ګران په الله تعالی ګران شي قربان ژوندی اوسه خبرونه دې مونږ ډیر مینوالیو دستا مونږ ډیر مینوالیو زه به یو څو شعرونه درته وایم یو غزل به درته وایم خو رومانی درته وایم که انقلابی تا پورې اړه لري خو داسې که جامونه وټنګې ښه به یار وایي چې اول درې شعرونه دي وایي چې مړ دې کړم ژوندی دې کړم او وران دې کړم اے د چا انزور حق حیران دې کړم مړ دې کړم ژوندی دې کړم او وران دې کړم اے د چا انزور حق حیران دې کړم زبې د وسن په سر لیله خزان وساتم وخت تاڅکې کباران دې کړم او ستا خکولا قربان د زلیخې غوندې زهم د یوسف ته خنادان دې کړم او غزل دې وای چې دستا د ارمانونو کیسه داس غوندوا زما د پریادونو کیسه داس غوندوا دستا د ارمانونو کیسه داس غوندوا زما د پریادونو کیسه داس غوندوا او ژړاوا او سلګي وش پاپه ویخښ ولا تیرا د چا د تصویرونو کیسه داس غوندوا او پډک سیګرټ مې واړه مازدیګر جغنمې کړو دوره کو دیدنونو کیسه داس غوندوا پډک سیګرټ مې واړه مازدیګر جغنمې کړو دوره کو دیدنونو کیسه داس غوندوا او سپین مخې جنتی وو او په حسن یې مین شوم مولا د شنو خالونو کی ساده سغوند به وای به وای خیر دی به وای هاي هاي منن با مننه سپین مخی جنتی وو او په حسن یې مین شوم مولا د شنو خالونو کی ساده سغوند وا یو بل ته غاړې وتی وو روخونه پکې نه وو د دوو مین زړونو کی ساده سغوند وا وا به وای پلیز مننه مننه قربان یو بل ته غاړې وتی وو روخونه پکې نه وو د دوو مینو زړونو کیسه داس غونده وه او دوران ګریوان په دښته کې په شنه اسمان ګلی وه د ژوند د امیدونو کیسه داس غونده وه دوران ګریوان په دښته کې په شنه اسمان ګلی وه د ژوند د امیدونو کیسه تا دا سونده وا لسونه یوی لپا احمد شای ترنا وختو د نیمو شپو نه پلونو کی ساده سونده وا د نیمو شپو نه پلونو کی ساده سونده وا مننه قربان یو بل غزل درته وایم وای چې نو غزل دی وای چې زما ګران صرف یو دانه غزل پولونه حق لري بدی مخافه کیږي نور غزل قربان صحیح شو غټ لیس پرو د خیر د لیس خپل وګوره اخره کې یو نیم دس مینوال مې وای زستا وای دس دس یو کوم دومره وخت نه انتظار نه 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 هغه مینا هغه ته زه خپل د خبر هغه ته زه خپل د خبره کوم چې دلته کې چوغ راځي د ادب مینوال زه خپل ډیر احترام ورته لرم د هر سړي د پخو خاورې يم د زما د سترګو تور دي
او هیله لرم چې یو بل ته احترام سره ولرو، مینه سره ورکړو. او نور که څه غلطي را نه شوي وي زیاته زیاته بخښنه غواړم. بیا په اخر کې ټولو خوندې وروڼو ته د زړه د تله سلام وایم. الله دې مرشي. و یو ځل بیا قیلون کاش کده چا د قصد ښه دومره غټ لوګې نه کوي زه دومره کېږ دفته مغزمه خراب وکړه نانسي دا وګوره دومره کوي ده یار پلیز چې کله بغیر د میک نه بدلې ویم دومره ښایسته بدلې ویم او چې اوس میک بدلې ویم بیا هېڅ ښه نه ویل کېږي دا څه وجه ده دا بس د نظر ده نظر چاہوں گا نہ نہ دا اس جان شرما ولی کو بدلا میں شروع کرنا میں تو چاہوں نہ نو وائل ایشن ہلو سٹڈی میں شروع مننه هم شیف تاسو دې مشي څنګه یې خی جوړه د لا سپیکر مې څه دې اتیر کړی د سپیکر دې تاسو راغلی دی اوسې شو یا بس شو اې هم شیف څنګه یې خی په خیر زما ورو راغی چې دا سپړې مشي زه خایم دې خی خایم تا دا بعد اوسې هم شیف ما هو څنګه دروړی تا نه یو وخت نه کوم چې خغه شیر ته وای چې د ایمان میمان پښتنه وشي تاسو مانا یو شو دا ډېر انتظار می کړی دی ډېر انتظار می کړی دی صحیح ده لګ امتحان کړی ایمان وشي واخ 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 هغه دی لګ امتحان کړی ایمان وشي نو خبر وشي او په مازیګر کې که باران وشي نو خبر وشي جنگ سبا کی نور میں آتا ناراضی دادا بلچا شاعر دے ازما شیر نہ دے مننا ہمو شیف ڈیر ڈیر مننا چمتا دیو آخر کو ڈیر ڈیر ایک دی غق سر دیر اشنا ہے مننا رندے ہو سی مننا یار خالا بادو سی فالا گران شیر خا شیر رالے دے تا پنو خپل دوست رالے کما نانسی تا تھا ڈالے صحیح دا اوکے okay. ورسرا مخ کے ڈالے نا آئی لو یو سر خلق خوئی کنا آئی لو یو ٹو یار پلیز او میو ایل نور ماں نے دیا ہوئی دری آئی لو یو ٹو اوکے اوئی زد حق شش بی خبر ہے نا کاؤں میں خاموش لالا پورت راکھے جم اجازت پورت اجازت ماں محترمو صرف نوبت مراتا وی زد حقی شپی خبر نکوام استاد فیصلی خبر نکوام زد حقی شپی خبر نکوام استاد فیصلی خبر نکوام خپل اراده بدلول غواړم استاد ارادی خبر نکوام دی دی نه پس شراب ته حرام وایم ستاد مې کدی خبر نه کوم تا د ستا مازی په مخ کې نه ګدما تا تا مبارز په مخ کې نه ګدما چپ چنو د سينو مو یې تا تا اندي ګور تا ستا مازی په مخ کې نه ګدما وزه د فلسفي خبر نه کوم نور نه دی اصلا خواله نه درزم
دینه پس شراب ته حرام وایم استاد مې کدی خبره نه کوم تا ته ستا مازی په مخ کې نه کدما زه د فلسفه خبره نه کوم نور نه دی اسنه خاله نه درزم بیا به د هغی خبره نه کوم خاموشه ها غصه شم څو غصه شو زه ام سوری یار دته چې زما دته ګوره کنه هغه زما ګوره دوست هغه قهرمان ته زور ته ډیر زیات احترام لرم او بیشتر هغه حمایت کو نه پدې معنی نشي چې زه وست بشور چا سره دی آی دونټ نو ما سره نشته ام سوری سلامونه او نیک هله خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د صحت جامو کې نغخته وي وعليكم السلام مونږ دواله د صحت بدلون کې یو ځکه دلته جامې نه غوندو نو بغیر مې دا کوله چې قربان نشم لکه زمونږ دا جنگ پرې دی چې لکه جنگ په لایف کو پرایوټ کې اوکې جنگي قربان اوکې جنگ اور مطلب ما خو څه بل سنه دی ویلی خو اوکې ستاده دې عاشقي دې دې ټیک ټاک هر کس کې چې قهرمان I'm sorry. سبخانه والا ما. Jealous? Jealous? دا overacting والا بلاک یارا. دا بلاک دی بلاک دی. دوستان چا چکن زاک ولا غته جزا کر لالی کی خو خیاران چکم دز ما خو خیاران ډیر بد راځي. زما د شي کسان خو خيږي کنه چې ما غوند شو د بیګلی. چې د خدای تعالی حق ما خلی. ای رښتیا خاموش هیڅ کلم جنگ نه دی. خاموش پته سي معصوم الک ده چیز جنگ نه کې جنگ بخې پیژنی نه. عارف ته کې بیا غوګم او نانسی چې ده جنگ نانسی دې سر جاپا بیا نانسی دا نانسی نو خوګه خبر روانه وري خبر ورسته دی مشي هر څه تاسو سره مشه او رازو غزل ته چې لاندې نفر انتظار دي خسته نشي هیڅ خبر نه ده او ای سمر لا شنه به پراته وي د انسان د نه هر چا وجلې د پزړ کې وار مان د نه درد راته راکړه چې په چغو چغو وژاړم زما په سترګو کې پټ شوی دی باران د ننه او په دیوالونو باندې ګورم خاپونه د پښو په تصویرونو کې روان شو انسانان د ننه داسې تنخواه یم لکه چې خدای څنګه اوسیږي د اسمان د ننه یا به وزر ورکړم یا به شاعران کړم دوی را سره اوسی په کوټه کې څو مرغان دننه او محبتونه خو په زړه کې ژوند کوي باکره چاویل ګلونه مړاو کیږي د ګلدان دننه صدقه باندې نه کوم دلته ورور لیکل چې خاموشه بخانه کوا بلزل وروره ما ټول بخلی دي ما سره چې چام زیاته کوکی کړې ده او راتلون کی مو کی راتلون کی کتر ماګ په مان لا سره یو دلته دا کړه شی ور سره او بخانه سره خاموش لا ده یو وسال لیکلی او د ماف سره نمبر خو په غلطه کې چې لایب نو ته اوس بیا راغلم ماف سره آپشن وو خخ ماف سره نمبر اوس بیا آپشن چولای وچل نو بد درای کینو خزه تاسو ته خوشی به خو وختونه هر چیرې چې از خاط آباد خوشاله او سرلوړي اوسئ خدا آباد اوسئ خوشاله اوس نو ما د خدای سره وعده کړې چې الله تاسو سره ټول اوس په دوه نمبر کې روانه خو بند دی چې اته زر زل پیدا شم کنه بخامه دا میډیټران تاسو ویلاسته کې څه حساب ده دا اوور ایکټینګ والا خاموش د ستیز باران دی او زه بیرون زم زه څنګه وکم کړه بیا بیرون زم چې کې
الهام رانه ونه ها ها الهام دی راولی زو کی ورشه نو باران تیز ده موټر کمنټ نو وای وای کمنټ وای ما علا 755 خوري کمنټ وای مستا سیدا اوکی زان انسی ورشه اوکی که وخت پیدا کې به واپس راځم سمو هلا دا خو مې ورورم پکې راغلی دی دلته ورور مې اوکے بای لو یو لو یو بای السلام علیکم ورور محترم یار ته عجیب انسان یې وعلیکم السلام جوړ تکړه په خیر څنګه شکر ته ښه وخت په خیر دی یا زخیا ما قربان دې سم چې ته شاید د زړه سکون بیخی خایم سم دم چې فیا رازبان د یو څه به درته ووایم رشاد تر صبح ژوند کوما زه پر دې دنیا بې مانا ترسو بجون کو ما زپر دی دنیا بے مانا ترسو بجاڑا ما زپر دی دنیا بے مانا او تے تر تورو خاورو لاندے زجوندے گرزما تے تر تورو خاورو لاندے زجوندے گرزما او تر سو به وشکی تو یوما پر دنیا بی مانا ای تلیم دزر پوی نوران خدایا تلیم دزر پوی نوران خدایا تر سو به گرزم لیونی پر دنیا بی مانا نور رس خیر دی ورو هاي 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 تو جی کیسے ہو تم ہے جی کو یار مس یو اوکے بائے دی وے ہا تا پاتے شا چیز دا زما ستڑے ہم شی ورورا سلامونا و نیک ہیلے اخترامات وائم خاموش عدل صاحب و دبل مرگل تا خدا دیو کی چی روغا و جوڑ بوینا تا بالکل ٹھیک مسیو وعلیکم السلام ستڑے مشی بخیر راغلی تو بالکل خیما پالا گران شی تیر زیادہ من نہ کوما ارشاد زما آواز گورا کا زنگ پیرا گا آواز ٹوٹ دے کا صحیح ہو بیارا تو ہویا ہو کا آغا ہو بیا زدو بارا کشش کم سیدا تا آغا گو سما تا صحیح نرازی گرانا دیر وقتی نه پاتیوم زنگ اپشن مچولی و دلتا ما تا زنگ پر آغای و زما تو لایب سیستمی خراب کو که کده شیز با لار شما و دوباره با زنگ تیک کوا چو ما بیا میرا با اوچت کا اوکی که وقت را کوی زم که وقت نرا کوی بیا ندر نجم غاق ده سعی شو اسو ارشاد کا وزا وی چه راشا لسترگو نمی میاری گا راشا لسترگو نمی میاری گا پا جڑا سری دی چه میخوار نیما ما لیوانی ند سهرا کلا تپوس پا خال خبر د کلی کور نیما دی اسویلو تمی تنگو ری چه دی اسویلو تمی دی اسویلو تمی تنگو ری چه سوی مزرد دی سوی نور نیما ولی دا دمر لریکی گو سرا ولی دا دمر لریکی گو سرا چه دا بیلتون پا هوا سپور نیما ستم کوا تم نکڑی چای ستم کوا تم نکڑی چای واہ ستم کوا تم نکڑی چای زلا خاطر مړی دی ګور مې ما
زه لا خاطر مړی په ګور نه یم. هسته او ګان اجازه وي یو بدل دی بل درته وایم. بلنا بلنا تازه جار سبا مننه قربان شم خاموش عادل صاحب الله دې ستاسو سرونه لاره بس چې موږ ته دی وخت راغمنه خاده بعد سي بلنا ګران چې دې ستاسو مننه کوم. منصور ستړی مشي سلامونه دیو وسلو ټول خبرونه ته اسپیشلی عادل خاموش صاحب ته او دا بل زما لاندې نه چې کوم رو د مای فرند ته شي لیکلی دی ته او ټول اوریدونکو ته د زړه د تله د زړه له کومه د زړه د ساسکو سره تاسو ټولو ته یو یو سور سور ګلاب مخکې کوم الله دې په جروغ او جوړه خاد وسی راته. خاموش صاحب څه حالات دي څنګه یې وخت څنګه تیریږي وخت دی خوخو یې. وعلیکم السلام. بس پرون بس تا ته معلومات ده نو څلور پنځه بجې کور ته راورسېږم ویده شم بیا کار ته لاړ شم بیا راشم څلور ساعته وقفه بیا ورځم اوس وخت نو وخت تیریږي. په هلکانو کې په جنکیانو کې خو ډارلنګ که نه دا لاندې کس چې دی شی دا صاحب دا زما په هلکانو کې ډارلنګ روډ دی شته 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 زما په خپله شته دی زما دا خپله مور چې ده زما ډارلنګ ده دغه خبره ده او دا په هلکانو کې زما ډارلنګ روډ دی شته که نه په محبت کې سود ته غاړه ږدم چې دا صاحب څه وایي په محبت کې سود ته غاړه ږدم کوي حرام د ساقي خوا ته زما او دې محبت خو د حیا نه خلاص کړم دې محبت خو د حیا نه خلاص کړم مسجد ته نه ځم بتخانه ته زما او د عشق کتاب کې د ناره وکړله د عشق کتاب کې د ناره وکړله خود جنازه به دې منزل ته وړم اوس به لحد کې تورې شپې وباسم تا نه جدا لحد کې تورې شپې وباسم تا نه جدا هر لحظه کې مرما نور به نه کوم سره ګنا مې کړې څنګه چې د منصور د سود سودا راوړم په عشق کې سود خور نه شم نور خیر ده دلته مې خور وی وی خاموش لا کمنټ والې نه ګوري زما خورې کمنټونه ټول لا ته ښکاري خو مثال په تور ځکه داسې کفاره شعر یې ډېر ښکلی دی خو شور دی شور دی بیخي آواز ورک دی بدرنګي سکون یعنی ښه به دا وي چې ته بل کمنټ ونه کوې چې دا ماغزه مې درته بیخي اوښتي دي یعنی زه تاته څه وایم که اوس خپرونه کې نه وم که نه نو زه به څه درته وایم ښه نه داسې نه ده خاموش د یو و څلور خپرونو ټولو اوریدونکو دوستانو یارانو د قدر وړ خلکو ښه ښه شخصیتونو خاموش صاحب داسې نشي کولی چې زمونږ ټولو کمنټونو ته جواب راکړي نو د زړه نه تاسو ټولو ته دا یو دعا کوم یو سوال کوم یو منت کوم چې د دې شي ګیله مه کوئ ځکه چې بس ډېر سخته ده چې یو کس او هر یو دوی ته جواب رسول هیله ده چې ټول پوه شوي څنګه دی عادل صاحب ډارلنګ خبره خو په ځای ده چې دا صاحب زما په هلکانو کې ډارلنګ ده همدغه خو وایم که نه چې مریض وي زما هلته په سر درد وم چې خدایه پاکه خیر را پېښ شوی نو داسې څوک نه کوي یو میسج خو سړی پرېږدي که نه بس عجیبه خبره ده یار زما داسې عجیب او غریب ملګري دي چې بس مسلې نه بل څه باسي خوب خوب باور
نن لیونی کېدلم د کم سړي سره چې کار کوم ټلیفون یې پرېښه راڅخه واخیستی وې چې ته لږ ارام کښېنه لږ ارام پخواغه ارام چېر د ټلیفون د وړی و ماښام یې راته راوئ دلته ماښام یې راکوئ ډېر زنګونه بېحته ډېر زنګونه راغلي و نو تا ته مې ونس وکړی چې مسج وکړم لیونی کېږم څلور شپې څلور ورځې ما خوب نه دی کړی دا به څه کېږي دا به دا کېږي چې ته سره نه انسان نه تا سره به بیا زه په شخص کې ګورم دا څلور ساعته د شپې تا ته ما تبلیغ ونه کړ تا سره زه خیر زه خپرونه نه وځم بیا ګپ نه ول تا مغزه کار کوي اوس په خپرونه کې به ما باندې ځان بې عزته کې اوس ښکته شه اوس ښکته شه چې مغزه مې په خدای کې تاسو خراب کړو انا وځم څلور ساعته د شپې تا ته پته ده منصور ماما چې زه ما سره د خوب دپاره صرف پنځه ساعته اووه ساعته شپږ ساعته او دې خدای وهلي ته څلور ساعته ما هر ځای وغږو قرآن مې وغږو حدیث مې وغږو هر څه مې ورته تشریح کړو بیا راته وي څلور شپې نه ویده شم دا خو بس ناجایزه کوي که نه نن سخت غوسه یمه غوسه نه یمه خورې خو داسې بیارم ښه خیر ستړی مه شه وروره خیر اوسه دلله لاسونه جوړې شه د خدای په خیر یم ښه یمه بیخي ښه یمه بخښنه غواړم زما نن ټوله غوسه دوستانو ته ده ښه ده باد اوسې ورور مې کرم خان وروره ښه یې جوړې کرامې نوم ده که نه الحمدلله ستاسو دعاګانې وو حق لري چې غوسه وکړي ځکه چې غلط کمنټس څوک وګوري نو حتماً تابن سړی ورسره چپه کېږي نو کمنټ نه اوکې محمد صلی الله علیه وسلم چې کله محمد صلی الله علیه وسلم نوم لیکو پوه شو چې عادله کنټرول نه غلط کمنټ نه دا زما دوست و زما رور دی نو خو خیر اوکې ارشاد مخور په ستاسو په دغې رشته کې مونږ ګوتې نه وو دا ستاسو ذاتي معامله ده او ما خپله درته د محمد کاروان صاحب یو څو بیتونه راوړي هیله ده چې د خوښې وړ دی وګرځي عادلاله ارشاد وایي وخت به راځي چې غاښ د زخرو به ښامار نه لري وخت به راځي چې غاښ د زخرو به ښامار نه لري منصور به ګرځي مستانه نلا بدار نه لري بالکل بالکل حقیقت خبره ده زه په خپله منصور یم وایه بس بیا د سپیشل تا ته ډالۍ وي ورور مې وایي چې مرغان دې راشي مرغان دې راشي زمونږ لپو کې دې ځالې وکړي مرغان دې راشي زمونږ لپو کې دې ځالې وکړي غر مو نختر نه لري کله مو چنار نه لري مینې مینې ګیله په غریم نیولې انداز داسې وکړه یا مینی گلا په غریو نیولی انداز داسې وکړه خلک په خپلو کارو دوختی په ما کار نه لري خپل تارونه یې سندرو ته زندۍ جوړېږي خپل تارونه یې سندرو ته زندۍ جوړېږي کوم یو رباب چې مطرب نه لري شاتار نه لري او څنو ته څنډ ورکړه چې خلک په رڼا پسې مري څنو ته څنډ ورکړه چې خلک په رڼا پسې مري د کلي لمر تندر نیولی دی سهار نه لري راشه څاروان یې شه کاروان یې کړه د ذوق لیونی راشه څاروان یې شه څاروان یې شه کاروان یې کړه د ذوق لیونی په غرونو سر دي په سندرو ښار ته لار نه لري وایي چې په پتاسو دې مخته کړم اوس د جوارو کولۍ خوند نه راکوي نه ښه شپه خلی پښه اورېدونکي مننه کور ودان اباد او خاد او خوشحاله اوسئ یو وسلور خپرونې ته ښه راغلاست دوستانو ټولو ته زړه له تله خوش آمدید ښه راغلاست ویلکم اهلا وسهلا یا حبیبی کیف الحال او که نه په میخانه کې
د زمزم وبس کم اورا لګ میوزیک رومانټیک ولاګوا د سید عاشقانو د دې شرابیانو دا خانه ده دام خده لګ والیم ورکا راشه را سره وخاندا راشه کنه دی یوازې شوې وا لګ اواز دی والیم زیات کوس زیات کم نا میوزیک زیات لګ زیات اوا بس وې په میخانه کې د زمزم او بس کم الله دې وکړي چې دوستان خپه نشي زما په دې شعرونو کې ځکه چې عجیبه غوندې په میخانه کې د زمزم او بس کم یوې پیالې پسې پیاله راوړم او طبیب دارو راکړي چې روغ بشم خاموش صاحب جان طبیب دارو راکې چې روغ پښما ززم نشو پسې نشاره وړم ما مې کده کې چې جنت ولیدو ما مې کده کې چې زکه پس جنت ولیدو زکه پس رو شو دو پیاله راوړم او د جنت هوري په دې هېرې نکړم خود دېشته هورو خاندار اوړه ما وا منصور صدا سي لیوانه خونه دي اها منصور صدا سي لیوانه خونه دي ګرزوم کچکول لګا نشار اوړه ما وا بیو ما منصور صدا سي لیوانه خونه دي ګرزم کچکول لګا نشار اوړه ما بیوایا وا منصور صدا سي لیوانه خونه ده ګرزم کچکول لګا نشار اوړم په خدای چې بده نه مړې ګم بیوایا وا دا چې ته په خپل انداز کې وایې منصور صدا سي لیوانه خونه ده ګرزم کچکول لګا نشار اوړم اے ز منصور دا اصل لیوانه منصور صدا سي لیوانه خو نه ده نه نه يم ځان سره خبره کي ها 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 ستا په تي وای ګرزوم کچکول لګا نشاره وړم ز منصور دا اصل لیوانه يم اے ز منصور دا اصل لیوانه يم چې ګرزوم کچکول لګا نشار اوړو وا منصور صدا سي لیوانه يم چې ګرزم کچکو لګا نشار اوړم اوف اوس نشایانم خیرات کفر ده مننه دې محبت هم زاش کولو یو شیر را لیکوم په مینا هر شاد سکون تا ته را لیکا ها سکون ته ډالی چې کده وښکو اے کده وښکو کده وښکو په قیمت د یار مسکا شي اے کده وښکو په قیمت د یار مسکا شي جوړ له وښکو به سیلاب کړم په ژړا شکر شکر چې مرګی شته لویه خدایه زندګي هسه خراب کړم په دنیا د ساقي د لاس زمزم نه خو د یار د لاس شراب کړم ملا وایه دا ثواب دی که ګناه نه نو خیار شه توبه ګار شه گرفتار شه هسې نه چې په عذاب شه تر سبا زه خاموش زه خاموش به په خدای نیغ دوزخ ته لاړ شم که خبره ده حساب شه په عقبه زبردست که د یوې دقیقې حساب موږ سره وشو نو د دنیا د پیغمبر نه علاوه نور به دا ټول دوزخیان وي نه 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 پیغمبر هم خیر مثال درته زمونږ په نظر خبرې نبی علیه السلام حدیث یا رسول نبی علیه السلام ویل هیڅ یو انسان په خپل عمل جنت ته نشي تللی
بالکل شخص جرأت کو یا رسول اللہ تو ہم تو ہم بےزہم بشک ہر راست لے مشی اور میں دل تیر کا سن کی دل کی تیر کا یا خغا گراجی میں کنا نہ ہو کر شور دش کل عیش کے نجدے کفر تو تلی و موج د شکول عیش کې نږدې کفر ته وتلی و مور خو مګر دوی را سره هیڅ مسلمانی ونه کړه سلامونه نیکی هیلی یو و سلور ټولو ته مننه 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 هیله ده چې ټوله به ښایسته خاموش صاحب تاسو هم ښایسته بالکل خیم الله ګران شي کفاره ستا کمنټ مې ولیده بیخی سمه ده دی نه پس یو نفر نه بل نه راغلم ستا خبره صحیح ده خو منصور صاحب خو کوربه دی نو زه بخښنه کفاره ارشاد دا میک خیر دی تیر که تیری که بس بیا ډېر ښه راځي دا میک لږ میراد که لږې دلته لرې بوډي ستانه مې ستا کې الو یو وسالور پرونه تا خر اغلاس لور یو وسالور پرونه ټولو یاران دوستانو پي بخښنه بخښنه غواړم نت می کمزور ایسو نو شیر سر شریکوم وای هر کافر به مسلمان شي هر کافر به مسلمان شي مسلمان که مسلمان شي وا هر کافر به مسلمان شي مسلمان که مسلمان شي زناور به انسانان شي انسان که انسان شي وا زناور به انسانان شي انسانان که انسانان شي رقیبان به روی باران شي اے رقیبان به روی باران شي مینان که مینان شي او جمهوریت به طالبان شي جمهوریت به طالبان شي طالبان که طالبان شي لر او بر به یو افغان شي دا ورور خو لاړه کنه دا کوم شعر رانیولی زما شعر ویلې زما شعر دی راشه دا زما شعر دی کنه هاي هاي دته زما کتاب څنګه لکه چې کتاب یې اخیستی وروره یاره که دروغجن شم بیا به وایې چې دا ته ولې دروغ وایې ما ته دا علم هم نشته چې تا کتاب راغلی دی استغفر الله دا څه وایې الحمد لله و سبحان الله انا ما في معلوم ما في مشکل دا وګورې هر کافر به مسلمان شي مسلمان که مسلمان شي زناور به انسانان شي انسانان که انسانان شي رقیبان و ری باران شي مینان که مینان شي رقیبان به ری باران شي مینان که مینان شي جمهوریت به طالبان شي طالبان که طالبان شي لر او بر به یو افغان شي افغانان که یو افغان شي او قسم خره به هم جان شي دا خوشتانو وای جمهوریت به جمهوریت به طالبان شي دا سپګن که طالبان شي او لر اوبر به یو افغان شي افغانان که افغانان شي قسم خره به هم حجیان شي دا حجیان خو د حجیان شي شرابیان به متقیان شي دا ای شرابیان به متقیان شي متقیان که جاهلان شي او زه خاموش د زړه د درد یو خیرا کړم د افغان ولس بچیان دي لکه سپیان شي او دا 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 شعر خو ټول داسې دی لکه ما چې جوړ کړی یې ځکه زه خو داسې شعرونه زما ډېر خوښ دي دغه اوس راغلی و ته را وخېږه که نه ماته اپشن راکړه چې ته ما یو شعر جوړ کړی دی نو د هغې شعر زه اوس پخپله د هغه چې انتخاب یې ډېر سخت الیو دا ترکی ژبه کې ده ښه الیو نسن مرحبا بی مرحبا نسسن نسسن مرحبا نسسن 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 سال نسن بی اری ګورو شروع زابې نن ته چې ته دایې دی دا شعر نه وا چې تر جو بس دینه چې ډېر ورو کو کوټه کې فرش او شای نه وباسا خبرې چې کې اغه نه ځان ته بس اوره اغه نه आवाज نه راځي ته بم سر ته جیک شه د بم سر ته جیک شه ولا چې به بیخ اسمان ته مخه جمع کړه راشي سبا کې یار چا سره بس سوای یو خبره کوم زما اکاونټ غوړکی اکاونټ چې دی هغه نانسی موبایل کې مخلاص دی او نو څه چې جنکیانې دي ټولې بلاک کړي تاسو ټول نه زه بخښنه غواړم ما هیڅوک هم نه دي بلاک کړي نانسی چې ده نو لږ مغزو کې کړچ دی
دوستان صحیح ده زکه ما وخت تو کته ستا په دغه کې راځي کنه نو ما ځه هغه د خدای تعالی بدبخت از ما دوستان دي ستړی مشه وروړه I'm here. دادا شکر چی دلتا روز تا میشه دا شوق دا شوق نه در اغلی کنه وارا که ها برادل تا اپشن نه تخکاری را اغلی بیار را ننسی را اغلی دام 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 شم را غیبت دی و تو ویا و دی باران که ما استا با کسنیون شم را غیبت دی تو شور درست را گوره که و بلاک کو مده باران دی پلا کان بلاک کی گیم نه پلا کان بلاک باران دی سلام منصور اورور سنگي اورور جوړي صحت ماما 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 وایزه دې ټیک ټاک ماما ما شکر دا مسنان سي تاسو خې وخت هم څنګه تیریږي الله دې وکړي چې صحت په جامو کې پټ وخت دې وسی څنګه خې مننه زم ما دلته ورېرو نو مکتم موټر ملر دې او باران نیولې باران روان دې تاسو باران خو ډېر خوشې ده باران د سم کې آبادی ده تمانه زمونږه باران په سترګو وته دي سترګو په مخ کې ختم شو دي او باران غواړو باران نشته تاسو پاکستان کې اوسئ یا کنا بل ځای کې زه په برما کې اوسېږم برما او خطا نانسی بس او شو کنه چپ شو کنه هاي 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 تاسو حضور ده ته دوبۍ کې ما دوبۍ کې نانسی مس نانسی زه دوبۍ کې ما او اوس په دومره یو خطرناک ځای کې ناست یم چې تاسو مکاو نانسی باره کې چا خبره وکړه بلا کې کوي ها ستړی مې شروع را دا قبل چې دی غمجن هلک ستړی مې شي مننه خیر اوسې څنګه ښه جوړي خیر مگرانه خا دا بعد اوس خبرونه صرف اته د قیپاتې د تاسو نه مجار کې ځکه یو نیم ساعت بعد چې راځه ما زه سره یو څو غزل او شعر غزل او نظم ملي کولای شي انستګرام کې ما فالو کې درو دیګه مزه نه سم ویلي ما ته کولای شي انستګرام کې ما فالو کې درو دیګه مزه نه سم ویلي ما ته کولای شي انستګرام کې ما فالو کې درو دیګه مزه نه سم ویلي ما ته کولای شي انستګرام کې ما فالو کې درو دیګه مزه نه سم ویلي دا خراب شو کنه دا درو دیګه مزه نه سم ویلي دا خراب شو کنه دا درو دیګه مزه نه سم ویلي دا خراب شو کنه دا درو دیګه مزه نه سم ویلي دا خراب شو کنه دا درو دیګه مزه نه سم ویلي دا خراب شو کنه دا درو دیګه مزه نه سم ویلي دا خراب روړی ما انسټاګرام ته راولېږم زما په ټیک ټاک باندې زما انسټاګرام شته راولېږم منصور بیرته واپس راشه زما خو هم ټول هغه وکو نانسی هډفون ته ایښی که نه یار هډفون دی ایښی شور در سره دی مراز نانسی مراز ایس اوکے صحیح دا شیب اوکے ہلو السلام علیکم برو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام خاموش دادا سلام انہوں کے احترامات وعلیکم السلام قربان بخیر راغلی خاطر بعد اس ارشاد چھ خبرونا ٹولا وہ دفعہ بات چھو قربان شم خاموش تعالی اعلی حضرت روغ لرا او یو خاص سلام ملګرو ته وعلیکم اړی کې خپل قطه کی مننه ګرانا صدقه دې شمیر شعب دا ولې اړی کې قطه کی زنګ به چنه لایف ویو ګورن ام وذ یور هیلپ سو سباش پر لائف سباش شیور از دشنبیش پر سباش شمبر کار کرو مرونو سلور نیم بجو پوری کار کن خو وقفه که رازم زی سلور سات وقفه لارم اغی که رازم خو یک شنبی ورز لز بجی خبرونم نه یک شنبی ورز اتا بجی خبرونم هیره وی یک شنبی ورز اتا بجی مازی گر که خبرونم هیره وی او ورپسی ده شی شنبی پورز اتا بجی ورپسی ده چار شنبی پورز
اته بجې تاسو دا ونه نه اونلي بس تاسو ته معلومات دي چې دې نه پسته سوایم نو اته بجې دا اوس ګور غوم دې خبره نه اوري منصور صاحب دې اخره کې دې تزه کنن لګته وغه غوا دا ولې قطه کیږي فرانس په وخت باندې مالی کما سی در ته وایم یو بل می جوړ کړی اصله ګډ وډ ده اوره یا اوره ما یقین نه چاوره زه چې مسجد ته زم سلام په میخانه چاو هاي زه چې مسجد ته زم سلام په میخانه چوم چې د الله ګناګار ګور بیو پیاله چاو دنن سبا مسجد حجره ده زکه کم ورزما چې کله زم هغه مولا ته لک چاندا چو او د میخانه ساقیان یو بل سره خو مینه کوي چې د مسجد مقتدیان ګورم پریږی دا چو بدغه شیرو نامکمله ستا په شیر باندې کنه منصور ته ستا په شیر باندې چې پوخ يهودي مينه پويږي او چې پوخ مولا مينه پويږي والا خو د بل کم د ما دا انداز زه ډېر د سې د دغه نه ډکه ما کنه خو څوک نه محسوس کولای شي د سوې ما پوجي اپ کیسه هو سلام خدمت چې خدمت علیکم السلام پوجي یہ جو نانسی بیٹھی ہوئے نا یہاں پہ اس نے آپ کو بلاک کر دیا دیکھو میرے اکاؤنٹ سے لائف آ گئی ہے تو میں نے بلاک نہیں کیا تھا وعلیکم السلام جان پیارا خوب ہستی جی صحت شما خوب ہستی تشکر خاموش عزیز می فهمی ایک شاو از 11 بجے شاو برای چیشتم 45 دقیقه دگا خواخر می فهمی که مرا آرام سخت اول خو سلام خدمت خودت خاموش عزیز دوستایی که در بالا هستن و دوستایی که تمام بیندگا و شنوندگان برنامه 174 خدمت همیتون خوش آمدید به برنامه تشکر زنده سلامت باشین دلم زیاد درد کرد ولی خاموش یک عادت داره خوب من میفهم میگم که کت لغمانه در یک کاسه نان خورده چال لغمانه میگه بیادر جان وقت نیست من گفتم برادر از لغمان خو نیست نه با خدا ما خبر نبودم که خاموش عزیزت لغمان است امبلیویبل از قرقایی نانسی هم از لغمان است ولی با چی یک اتفاق عجیب خاموش با خدا باور که بسیار یک چال لغمان دفتی سرم بسیار بلحجی آرام برم گفتی سالین تزیز وقت ندارم گفتم ای اوکی اتس نو پرابلم اگه دیدی نیم کومنت مره باز من رفتم بسیار جالب آیا نوبت شما بود؟ نبود نه؟ ما در ردیف بودم آخری نوبت ما بود که تلفن 4% دو نفر دیگر بالا کردی خاموش شد گله میکنم گله می در طرف وڑای خیا خاموش صاحب کدام چی کدام میتونی برادر ما ارشاد الله سادات میارم مام بچی کاکای زو هست ارشاد خوارزاده ایم از خو واسطه واسطه بازیست I'm joking خاموش یکی از دوستای ما از ما پرسان کردن ما از درینور هستم زبان مادری و پدریم پشه زبان هستم و سبرا خواه گجبه ده دلک و افتخار میکنم که به پشتو و دری تسلط دارم و حرف میزنم پشتو تاج سرم دری هم جگر برادر خانده زبان شما یک قدر شیرین است قربان برادر عزیز دومرا خواه گجبه ده تاسو در حیات سی پسکی گی نکنم کیدی چې دا یاد نه پیګم نه فکر نه کوم دا ډیره خسته ژبه ده نورستان په ټوله دنیا کې خسته زیاده یا آی لوف یو دټ شیوای ګډ نایټ ایوری ون آی لوف یو ته په نورستاني ژبه کې مونږه کومه سی وایو مار کار عربی کې وایي جوس په عربی کې یا حبیبي نورستاني کې آی لوف زه د نورستان په شی زبان نه یم زه د ننګرهار یم همیشه بهار ولایت می دی درې نوری ما یا روز ته تذکیره نه در کوم خبره وکا بو به یموري شمره خسته خوندې پرې دانو تیرې ماتې تیرې در سره مين لرم اچھا نور راغله کوم نورستان نور راغله جلال آباد ته جلال آباد راغله په دې کې ناس ته نو
جمعه خطبه چه شوی ده خاکی او بل رو خاموش سی به آواز نرازی دیسه پخ پخی رازی نپیگم بس من خاک سایده اوکی اوکی ایتس اوکی وایا جوک دو نو جمعه که ناس ده ده خدای دیو که دوستان تاست از ما خاصیت معلوم ده چه زه کما سین سانه نه پیگم خاموش سی نشتا بل نوستانه حق نده چه من نوستانو گرتی زه حق ندارم چه چانه لغمانو گرتم زه که من کچیر دوائی چه یو موکی استم انگه مسلوک بد پیچ یو وطن زه تانه تمانه یو وطن یو وطن زه ما خبل زیده ده خبل نو زمانگه نوستانه رو راقلی جلالوات که من زکره ده جمعه پرست نو ملا ویلی کنه خطبه که او بکر عمر عثمان علی زه اللہ تعالی نو دی وقت که یو نوستانه رو ده بلتا وی چی اگه ولا دا اگه دری خوم حضرت علی نو خود جده اگه دا عجوزه دا دری نور سود دی استغفر اگه دا یو خود جوو که نه اگه دا یو عجوزه با حضرت علی اگه دا دری نور سود دی دا خومی بیخی اونو پی جندو داو بل لغمانیان دیوالان می ډیر دی زکه داو مشرقی څلور څلور ختی زون د افتخار په کومه وا شکر شکر نورستان کونړ لغمان ننګرهار په یو کور کې یو کوربه ګڼم خو ما ته فرق توپیر نه کوي ټول یو دی او زکه زما مورنۍ او پلرنۍ ژبه چې دا پښی ده زه په کابل کې لوی شوی یم نو هغه دی ځینې وخت هم دی صرف زمان پشایانو اچ پاین چې دا هغه کې مونږ نه سي دا خان دی معنی دغه لپاره په خدا قسم د پښتو سره ډیره مینه لرم پښتو د بیا د سره پښتو می وایم کنه د سر تای دا د مسره ختیز مشرقی یو خبره ده خاموش ده د اورورم ډیر خسته خبره کې او نانسی او نانسی د پاره یو شیر چې د باران ده و پیارانه کې پیارانه کې تور الزام شپه د باران څنګه وي پیارانه کې تور الزام شپه د باران څنګه وي او په تور شپه کې د جانان د غیږ ارمان څنګه وي دا ګناهګار دی اوس جانان سره رشته جوړوي دا ګناګار دی اوس جانا سره رشته جوړوي د ګناګار په خولې ویل د پاک سبحان څنګه وي دا روډ نه جوړیږي کنه خاموش دی کوینسیډنس دی تا ګورا وی هاف سیم فیوریټ لایک آی لو هګ نانسی لو هګ سو دټس وای اٹس کیوټ really definitely har sukhte har sukhte sa matlab akhli zama pa de yarano dostano ko de wo salur parawono mulgoro minawala ta kho zama sir pa sir da matlab na si de par de waqt we de baran de no ma ortaj de baran da yo bet ta sta dalai no cha sukhte sa matlab akhli ta mat dalai bas sala pa de sta izzat uti ko de wala ta sara ta qazal بس خالق چی سوی تلگ قصه کی زنیم بس نه مایند کوم والا نه با خالق ها نانسی تلگ نانسی تلگ جب چه کنه دلگ جب چه چی دا غرور خبری ہوگی ایر ڈالی که زیاد ما زیاد پر حرفی نمی کنم برادر عزیز ما یک غزل پیش ازی که غزل خدا به یک چند اشعار تقدیم دوستایی که از عشقای مجازی لنتی مینالان میگه که دست پا گر بشکند با نسخه درمان میشود دست پا گر بشکند با نسخه درمان میشود چشم گریان همدمی با بوسه خندان میشود ای خدا هرگز نبینم بشکند قلب کسی ای خدا هرگز نبینم بشکند قلب کسی دل شکسته باطنش از ریشه ویران میشود وای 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 ادم خوره تا نوستاپ بود کی میگه بریک دے سنگا شو وخت دی پورا شو دے کار کنا یو نیم سات پات یو او نیم مطلب نیم سات پاست زما او کنه چې عادل عزیز دوستا زیاد منتظر هستن من این غزل خدا بخوانم شعر دل از سفید دلنگیز خلاص شده به خاطر خودت مان نه قربان تا عادل عزیز ما را خی اجازه بده کمی غزل خدا بخوانم قربان اگر یک بگرند ساوند دری برم بتین امیر به خانش میگیرم باید خدافزی میکنیم چهنه سخواست خراب خراب میکنیم میپامی که من دری را خوش ندارم امرای دری زبانه قیچ هستم ای خوب نیست جانبی هستم خوب نیست
بسیار پخش هست لگ آواز ورکر یک میزیک ها یک چندش اگر کنین یک خودت و بانو گوی یه در بریالی سمالیش گانه پی ولگ وشین اسمان زره زره سم خون بود نو پریده کارونو خامور سر دا به خامور سر دا سیده کنه لگ اپ اپ یک کم بلندش کو خاموش عزیز ما با چی بشنوم؟ اوکی این صدای ما بر تو نمیایه؟ حالی میایه او اوج مایک که قلوت کردی حالی میایه مایک که قلوت کردی چی کندی باقی شد میفهمی ایده ما دنگر هر کندی باقی میگیم مایک این بیخی سر خبره نمیفهمه که ما چی زور عزیز وی بچه شربت منصور عزیز وی بچه شربت خان سر پارتیا جنگ کرد وی بچه را زد شوندش پرسیدن کرد وی پیش دکتر تو خدای نمی لیست یعنی تو چون خودت خیر نمی فهم که چی میگی با خدا جان جیگر ما کسی نمی زبان است یعنی مردم که فارسی میگردان خدا نه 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 ما الحمدلله ششف زبانی دارم ما ایت تاثب دی جزا ندارم ای مردم که داری میگه ما خوشی میگه که فارسی کنه دان خود او طرف کچ کنه ای طرف بده میگه ساده بگو میگه با خدا رفته بودم میگه او بچه که خیر اوله طول میکنه کتی دی میگه اشخار محمده بود آه خوب دا کندی باغی چې دا زمونږ د ننګرهار او بل خصوص د چپلیار د یوه ژبه ده د هغې ښار نوم او د هغې کلي نوم چې ده لندن ده لندن یې د کلي نوم ده او دا د هغې ژبه ده او زما په کې دوستان دي چرګاره کې شو که سرکټا غول نه کنه څومره ښایسته خوندو خاموش خاموش پلیز خاموش پلیز تو په خپل خدای خاموش میفهمی 1994 کې تاسو کوچنیان وای 1994 نوالا 2000 پورې چې زمونږ څومره ښایسته وخت تیر شوی دا کنه ستیل آی ایم کرایینګ ټو مس مای دټ ټایم اف کورس منصور صاحب څومره فرندز چې دي کنه هغه ټول ماشاءالله د کندی باغیانو سخروت خاموش عزیز باش که دل منصور عزیز نفته خودم از امپراتوری دکتر نجیب هستم از کمونیسم دا وقت دکتر نجیب دا پل تکنیک بودیم امی نغمه از کانتین ما شاجق شیک میگرفت چی وقتای صمیمیت بود حالا خوب پیر شدیم مرم یادم می احترام دارم برش این امی نغمه است من الحمدلله دوبای بسیار کلان بزنس دارم این امی دنامش میکنم اگر که کتا من نکاح میکنم این امی آلم فیلم ای قمینه والش هستم آجی سیف آجی سیف آجی سیف آجی نمیکنم آجی نیستی نعمت محبت دل برش آجانه میگم ارشاد بفرمه شیر تا بگو بیادن قلب جگر ماری منگل استاز باری دیچی میکنم رای خب بابای خود جور بیاد خب بفرمه ارشاد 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 گرو رج من گور تو خاموش مرا خنده میدی من هرچی کوشش میکنم خب اوار دیو از ده نکو دیگه تا پیشو تو گم کپان تو غلی شو که ما شیر خدا بخانم با خدا کسام دمی ریشه زخمه کنیم دست میزنی بچه ادی ارشاد یکی از شعرهای دلانگیز است میگه روزگار است که زلیخا فراوان شده است ای روزگار است که زلیخا فراوان شده است هر ز چا آمده یوسف کنان شده است عشق هم در پس پس توس به قول سهراب دشت دریا دیگران شهر بیابان شده است بیگناهی شده در کوچه ما جرم و گناه یوسف از پاکی خود حبس به زندان شده است فال حافظ زدم از بخت خوشم حافظ گفت ای فال حافظ زدم از بخت خوشم حافظ گفت نرگس مست غزل حیف که ارزان شده است بلبل است باز تکرار کنیم فال حافظ زدم از بخت خوشم حافظ گفت ای فال حافظ زدم از بخت خوشم حافظ گفت نرگس مست حیف که هرزان شده است بلبل از شرم و حیا در پس گل خاموش است بلبل از شرم و حیا در پس گل خاموش است زاغ در انجمن شیر غزل خوان شده است ای که از کوچه معشوقه ما عاقل باش
ای که از کوشه معشوقه ما عاقل باش، یار و معشوقه در این دل کده ارزان شده هست، روزگار است که زلیخا فراوان شده هست، هرز چه آمده یوسف کنان شده هست. وا. تقدیم همین دوست عزیز خیلی خوب، گرچه ما اون آنسی نفهمیدیم، خوب خیلی خوب دا دومر عشقی آیا و جوار شده. به خدا قسم مرقار مرمیاریم خاموش سیب ما منم مجبور یک سوک وار کنیم شوند تو را پرسندن کنیم، بس پیش دکتر بودی بس او غم کجا ببریم. خود خیر احترام تا داریم عالم سر